درنو ځکهونکې سلام په خیر راغلې خدای وکړي ټول روغ او جوړ وسې خپل درسونه په منظمتوګه اوراسيږي آیا ساسو پیاده موږ په تیرلوس کې څه شې ولستم من په تیر لوست کې د انکاس په حق لوږه گیډولو من غوې لکله چې یو نور راضي او د هغې جهاد ته منګه بدلون ورکو او یا هم په خپل بدلون کړی دي تاسو شوي د نور انکاس وي او هم درنګ منګه ځین فعالیتونه هم تر سره کړې چې د هغې په ترس کې منګه د انکاس په قوانینو باندې او په هېدل نو کچې بیا هم تاسو کومه سوند درلودله او یا هم کومه پختنه په تیر درس کې درلودله نو کولای شي چې لماسره په کومینټونو کې شریکې زبې تاسو هر پختنه ته ځواب وایم نورازو خپل دنن او راز لواسټ په لو زمنګ دنن او راز لواسټ هغه د انکاس قوانینو په حق لري لکه سرهنګ چې د تیر لوستونو په فعالیت کې مونږ د انکاس په قوانینو باندې وبو هیدلخص راز په مفصلته غو د انکاس قوانين لوالو انکاس مونږ په لومني سر کې تعریف کړم ول چې د نور جهت بدلی دوته انکاس وایل کیږي چې دا انکاس دوه قانون لري لمړی دا چې وارد او ډانګه موناکې څو وړانده او نارمل په یو مستوي کې یا په یو موहित کې شتون لري زه تاسو ته په شکل کې خپله تاسو ګورئ چې دا یو مستوي یا یو موحیت او دا فرض کړ خه هم چې ما رسمه کړې د تم څخه وېو نارمل وېو چې دا نارمل په موहित باندې آمدوي اوس کچېره یو وارده وړاندرش یعنی نور رېشي د وړاندې په شکل منګه وارده وړانده رسمو دته موږ څه شاوو واردہ اورانګه واردہ اورانګه کلاچ پیو موهیت کراغلا او بیت لدیز ایسخه انکاس غړیانی مناکسا اورانګه هم مئستراغلا چې دې تاسو شاوې ما مناکسا اورانګه د لمړی قانون د انعقاس مونټداوي چې وارده اورانګه مناکسه اورانګه نارمل په یو موحد کې قرار لري یا په یو ځای کې شتون لري دا لمړی قانون دویم قانون دا و چې وارده زاویه او مناکسه زاویه سره مساوي دي یعنی کله نور په هغه زاویه چې راغلي به ته همغه زاویه باندې مناکس کیږي فرض مثال د هغه زاویه باندې نور راغلی ده یعنی دا وارده اورانګه په دغه زاویه باندې په محيط باندې دا وړانګه واردې شوی بیرته په دې زاویه باندې موناکسه شوی یا بیرته په دې زاویه باندې تللې ده چې د واردې زاویه تمنګ اې او موناکسه زاویه تمنګ ار ويو نو مونږ وایو چې وارده زاویه د موناکسه زاویه سره مساوي د د انعکاس دویم قانون دا هم د انعکاس قوانینو وسره زو اساسو د کتاب په 15 درشمه پاڼه کې تاسو یو فعالیت درکړ شوی دا فعالیت یو ځای سره کارکو فعالیت کې مونږ ته د ری تصویر راکړې دي په هر تصویر کې مونږ ته وارده وړانده او موهیت او همدارنګه وارده زاویې هم راکړې له مونږ نه غوښتې چې مونږ دته موناکسه زاویه او موناکسه وړانده ترسیم کو نو لارښوډه به یو ځای سره کارکو د الف تصویر په دې شکل د چ واریده اورانګې راکړې همدارنګه واریده زاویه هم راکړې نارمل هم راکړې او موهیت هم راکړې نو واریده زاویه سودا شپېته درجه نو زه موناکېسه زاویه په 3 ډالر سموم چې د نارمل سره د دې زاویه سو شي شپېته درجه نو زه په 3 ډالر سموم دا هم څه شي موناکېسه زا مناکسه اورنګ او د غزاویہ چې د نارمل او مناکسه اورنګ ترمنس مینس تر ازیدتا مناکسه زاویہ وی چې دا هم شپېته درجه ده او سرازو دویم تصویر ګورو دویم تصویر کې تاسو ګوري چې وارده اورنګ راغله او په موهید باندې عمود ده یعنی د موهید سره نوی درجه زاویہ جوړکړي الحمدارنګ منګاو ول واستل چې نارمل هم د مهید سره نوی درجه زاویه جوړی یعنې دغه نارمل او دا زاویه چې راغله د یو بل سره موازی دي نارمل او وارده وړانده وړانګه یو بل سره موازی ده چې دواله د مهید سره نوی درجه زاویه جوړی نو منګاو ول چې وارده وړانده وړانګه د دا موناکیسه وړانده څنګه سره یو ډول زاویه لري نو وريده وډانګ په نوي درجه زاوي راغلي موږ مناکسه وډانګ به هم په نوي درجه زاوي باندې بيته زي زکه چې رسم کوم په همدې باندې با منطبق وي نو رسمه او مینه زکه چې ډېر غډټکي خوي مچي مناکسه زاوي نو وایم چې مناکسه وډانګ اي هم همدا وډانګ ده يعني په نوي درجه باندې دا وډانګ راغلي بيته په نوي درجه باندې زي زګا چې دوی ترمنز د زاویې بیت مساوي اوسيږي دا تصویر کې مونږ ته وارده اوډانګا نارمل او موهیت راکړه ده تاس وګورئ چې دلته مونږ ته یو زاویه راکړه خدا زاویه وارده زاویه نه ده مونږ وایل چې وارده زاویه د نارمل او وارده اوډانګي ترمنز جوړيږي خدا زاویه د وارده اوډانګي او موهیت ترمنز ده نو زه اوس راځم د هندسي قوانینو څخه استفادہ کوم او وارده زاویه لاس ترولم د هندسي قوانینو مونږ په هغو کله چې یو خرخه په بلې باندې عمودي تاسو ګوري چې نارمل په موहित باندې عمود د ندوی ترمنز زاویه سودا 90 درجه ده چې تدې 90 درجه لو جملي څخه اویا درجه دواره ده او د اوډانګ او موहित ترمنز ده د 90 څخه اویا لاړ شي یا تفریق شي سو کیږي شل پات کیږي یعنی دوه وارده اوډانګ او نارمل ترمنز د غزاویه شل درجه ده ما اوس وارده زاویه پیدا کړ نو زه په همدې زاویه باندې موناکېصه اورنګا هم رسمومه یعنی موناکېصه زاویه هم په سوي شل درجه زپ دې الدول رسمومه چیم دا څه شه ده د موناکېصه اورنګا ده او د موناکېصه اورنګي او نارمل ترمینز چکو زاویه ده هغه هم موناکېصه زاویه ده چې شل ترجه ده نو دا هم هغه دغه شکلونه چې د فعالیت په برخه کې موږ ته راکړ شيو خځه کونکو زموږ د نن ورځې لپاره هم دومره چې موږ پخپل نننی لپاره چې د نکاس قوانين او د دې ترڅنګ هغه فعالیت چې موږ ته په کتاب کې راغړو هغه مو کار کړ او ستا څوک ورنیده دند دادہ چې په همدي شکل یا فعالیت اساس د کتاب پښپک دیشمه پانه کې تاسو درکړ شو نو تاسو هغه فعالیت په خپل کتابچو کې په همدي شکل رسم کې او د هر یو لپاره دا تاسو مناقصه زاویه او مناقصه اورانګ ترسیم کې کله چې خپل کورنۍ دند د مسرته او رسول لماسره په کومینټونو کې شریک کئ نو ز اکاؤنٹ کو زموږ د نن نه او ز لست هم دلته پاتې ترسیږي تربیه د فزیک نو ویلو لپاره ټول په لوي سيختن تاسو پرم الله مومن شه